کسورت محمد نوی پیدا پیدا کړی بخده نو دا دنیا کل جهان د محمد پروی پیدا شا محمد دے د تمام جهان آبا نبوت پا محمد باند تمام شا نبوت پا محمد باند تمام شا نشت پس لمحمد انبیاء نور حالا د محمد و پا جهان کی نور حالا د محمد و پا جهان کی چی بوی نو د آدم او د هوا پا صورت کی آخرین دے پیدا شوے پا مانا کی اولین دے دھارچا پا صورت کی آخرین دے پیدا شوے پمانا کے اولین نے دہرچا خدے مگنا بے شکا چی بندہ دے نور کل وار صفات دی پرشتیا کا نبی دے کا ولی دے کا آسی دے کا نبی دے کا ولی دے کا آسی دے محمد دے دہما وارو پیشوا چی دین د محمد دے قبول کرے چی دین د محمد دے قبول کرے جنتی دے کا فاسق دے کا پارسا کا صورت د محمد نوے پیدا پیدا کرے باخ دے نوا دا دنیا